الو، ها يا خبر ادا شي زو چا سدينا خبري كم تو پور فرحات خبري کي او يا ما زما دغه تل مرګري دي کم ځای کې دي دغه کې 12 باندې کې 12 باندې کې تاسو مرګري او او اغير د استاد نمبر را کړې دلته سره پروګرام مرګرام او اغي کې دي ګونو مي ګونو دغه و کنه ها نو ما یې چیرې دا تاسو په سو پیسې دي د دې په سر اخلي تاسو نوم څه دی زمانم داوود داوود رقم ځای یو ز 400 مو جی یره دې څه خبره زه دغه کار ولا نیمه خجی خپه نشه داسې شغل خورلې دي ښا یره ما ته خو چا وی دا کار قسم ګر دی او دغه دې نو ما دې د وځي دغه یره مرګري داسې خبره ده ما ته خو ته خیز دارا قدردان او ډیر خو خلک ډیر پښتانه خلک د چارته ډیر خو خلک دي او صحیح ای دا خبره ای چې یو تیر خبرو کې نه پوښ کنه جی دا چې هر چا وی دا چې خوله خوله دي خه ګپه لګولې در سره خه صاحب ها ها خبر یار ما ته خو چا د قصې ویلې دي کنه او اته چا وی دا خو ډیر زم تلا کې تا نه پیژنې خو ډیر لورکو څه غړي یاره بس اجه تا نه کینې غنوم خو راتلې ګواله کنه ها غنوم خو راتلې ګواله چې تا څه وی دي د فاروق تی رشتہ دار دي د فاروق تی کم فاروق ملکانان سي یره دانه پېژنم فاروق نه پېژنم خبره خپه نشي ښه ها او دا چا غلط نمبر دی تا ما ته خبري داسې لکه قصب ګرو شان ښکاری نو زه کوم یره جنو ما خو تاسو ډېر په طریقه خبرو کې خو څه ما چې ته ولې پوه نشم ما خو تاسو نه عزت کوم هازه صحیح څه نه په طریقه خبرو کنه بل چا لوي نه لري وای صحیح شو انت د سره خبري وکړه ها یله که اوس مونږ بل چا لوي نه نه کړو استاد نه چا لاس ډېر سي پد کړي انا کزنی مرور جانا نه خپه نشی دا ایمان کا سب ګره دا خبره دا کا سب ګورو کولار چړې په خپل کار مشر میگا وستا خزه کې قدواله لا څور کوم زته زنیم کنه د خزه کو نه وږي خزه کې مرانا مات کا خدا استرلی چې دا و هلو دا وادستا لا سب پاتې کی او تب راضی کوړو دیخي او کوم بدی بیا دا زمونږ شیرین کو راشي څوکې ته ولادت نه شانی نه بیا غو ځه نو زمونږ ته پکارې کنه نو ستا لا سروج خوږی دې مونږ ته پکارې زما دا شي کار نه کوي نو بس تا شي کار نه کوي زما دا خزي شي کار خو کوي کرا کو ته پکې دا خزي کوسه شي پته نه کیږي سره خوږي کو څه چل دي وستا خزه د پولو خجو کوم ته خجي زما خو خبره ورا خبره داسې چې زما خو بیا د خزي غر بلین سره کوسته ما ته وي ځنه کنه ګور ما ته نه پته ریکه پوي کوي ها نن د خزي غر بلین سره کوسته ما ته وي ځنه کنه او استاد خزي غر سمره هو استاد خدای غدری جیره با کوڅه کوم ته خدای خدای ما غدری جیره با شو خپل یې مو ہے کنه یا استاد په خانه دا نوړم د سړي بچی نه جوړیږي کنه ها ان د سړي ځنه جوړیږي نه نو تم ما ته دیک برا لکه په خو کې پرې لمړ یا استاد په مخ برکه غم شرمړې مو کوم د سړي ځنه نه یو اته غره ډیر غټ شي دی ګوري وستا مړی مو کوم ته خدای خدای غدی غدی او غایا مړی مو غایا دیک برا لکه په خیزا و د مور کوسه په شټل روان زم دیګونه نه نو ټول مال دیګ په خې بغیر ستنه د دیګونه نه پخو ګورم ته ما یو پیر په کې جره د دیګونه ولا نه د خځه چور دی وګم پرې خځه تو قصب ګر زړی قصب ګر د مور د کوسه د مور د کوسه ته قصب ګر ته مو د مور د کوسه د مور د کوسه قصب ګر نه د مور د کوسه ډیره خراب خو له لکه ته وړي په دې ته په خاندانی منډن د ټنګري بچیا ته ډیره په دې ته وړه یا پونی زم طلاق کړي ټول عمر د کونه ور کړې ته ځانته پښتون وې ها ته دا څنګه د چارته دی پښتون د چارته دی خلک خدای دونه مهلس نه کی ته ماته په پاتې کوم د ښکاری یار مونږ جولاګانی او ته قصب ګری وین جولانا چې خدای خبر بل محکمې والا د ښکاری څه دی غونډې د کومې محکمې والا هغه جولاګان والا د ښکاری ها ها هغه والا شو خدای دی ګونه و تم د پخې وستا په خاندانی منډه دی ګونه والا نیم و نن ته قصب ګر سړی خامغه ماته ګور چې مال چا نمبر راکړي اوس په دغه وخت مو منډه ته تما ته دا خبره کوي واده کې بوس کو انا کله خور کوسه په واده کړو باندې غن ته خجی ها اینه زما دا غن دا سره دی کی سونه د راځي مړه مې په کې سونه راځي دغه په کې سونه راځي سونه کې د مور کوسه سونه کې د خور کوسه په کې راځي زما سودا راوړم او ته کم دی کی چې زه په دې درس مخیر تا وځ خپل گاډي کې راولم یا د مور کوسه غن زنیم کنه د سړي بچی شکنه تا خبره زما ډیره زیاتې خو یا تا په خاندانی مړه مزه ته زنیم کنه یار قصب ګر سړی وستا کو تا جوړه خو کې مم زنیم کنه خدای خو خصونه باندې کو خو په کې وستا کو تا جوړه خو مګم د جوړه کې خبره پويږي
جولاغاني دا اصلنا كنا جولاغاني اصلنا جولاغاني دا چاته دي خلک دي جولاغاني كنيانو بي غيرتو ها خبر نه پويږي كنا زم طلاق ول کوس ول غودو خبر واره د مور د کوس دا روجي را روجي پکې سونه راځي مې پکې سونه راځي وغه پکې سونه راځي خشاک سونه راوړو تم دا پوره ډيټيل وایا خشاک دي د مور د کوس مر راوړه روجي د پور د کوس مر راوړه وګو پکې د خور د کوس مر واچو او مالګه پکې د مور د کوس مر واچو ستاپا خاندانی مړم ستاپ مړی وګم د سړي بچي خو نه کنه دا بل څو قصب ګراته چې ته ناراضي بل څو قصب ګراته وایې قصب خوره ته خپل قصب ولې شرمې کینه د خوره غوښته وګم د قصب کوڅه بچیا تورې په خپل قصب شرمې الک زنیمه کړم مور کوس کړم مړم زنیم کړم نه سړي بچو ولې مې ته کوته کای موبایل نه باندې ماته وې اینه د مړه کنده سره د مور کوس مګه مې په پوزل ته زما نه موبایل نه ماته مو وړي خپل کاری چې توس مې موبایل د سړي بچي زه تم زنیم نو یخه کنه لور کوڅه ولې نه پويږي خدام الک سو غایز بس تمر از قصب قال کته خو وزیزه دې ګمار نه مور کونه دی کوم چې تاته کانو کېما وې دې ګمار می ته مور کونه دی په خارو کې نه سړي زیا یار ته دې ګمار سړي مونږ ته د مور کوسې ما برګټی دې کنده خور لږ دی وګه خبر اوره مړه مبنده تا مې نوکړې سه پیسې تا نه زیزه قصب ګر سړیا ته ځان ته کاړه چولې شي سه دې بکله په خیمه ته دوا یا بل شکر ولې کا هلو نمور د کوسو هلو نمور د کوسو دیګ بګره پخې نمور د کوسو خادم بس بن کزا قصبګرا قصبګر بده پلاری قصبګر بده نیکی قصبګر بده خانداري قصبګر بده قصبګر بده گاونډیانی وستا په مبارک مړو خبره وره خبره وره مون جولاګانی مون دا دغه سړي دا سادرې مون دا ګاندو مون خپل دا قصب کو نه شرمېګو خاندانی مڈم وہ سڑی جو وسطہ کس کی دیگن والا واچو کس کی دیگن بل شکر آتا ہوگا یار سب سے پکور مڈم بس کندن خلاس کو سڑی جاؤں بولے اصل نہ جو لگے چار سدی خانہ خود ہی جو لگے کنیا نو بے غیرت ہو خبر نه پويږي کنه زم طلاق ول کوس ول غودو خبر واره د مور د کوس دا روجي را روجي پکې سونه راځي مې پکې سونه راځي وغه پکې سونه راځي خشاک سونه راوړو تم دا پوره ډيټيل وایا خشاک د مور د کوس مر راوړه روجي د خور د کوس مر راوړه وګو پکې د خور د کوس مر واچو او مالګه پکې د مور د کوس مر واچو ستاپا خاندانی مړم ستاپ مړی وګم د سړي بچي خو نه کنه دا بل څو قصب ګراته وایې چې ته ناراضي بل څو قصب ګراته وایې قصب خوره ته خپل قصب ولې شرمې کینه د خوره غوښته وګم د قصب کوڅه بچیا تورې په خپل قصب شرمې الک زنیمه کړم مور کوس کړم مړم زنیم کړم نه سړي بچو ولې مې ته کوته کای موبایل نه باندې ماته ها وای اینه د مړه کنده سره د مور کوس مګه مې په پوزل ته زما نه موبایل نه ماته مو وړي خپل کاری چې توس مې موبایل د سړي بچي زه تم زنیم نو یخه کنه لور کوڅه ولې نه پويږي خدام الک سو غایز بس تمر از قصب قال کته خو وزیزه دې ګمار نه مور کونه دی کوم چې تاته کانو کېما وای دې ګمار می ته مور کونه دی په خارو کې نه سړي زیا یار ته دې ګمار سړي مونږ ته تاته مور کوسې ما برګټی دې کنده خور لږ دی وګي خبر اوره مړه مبنده تا می نوکړې سه پیسې تا نه زیزه قصب ګر سړیا ته ځان ته کاړه چولې شي سه دې بکله په خیمه ته دوا یا بل شکر ولې کا هلو نمور د کوسو هلو نمور د کوسو دیګ بګره پخې نمور د کوسو خادم بس بن کزا قصبګرا قصبګر بده پلاری قصبګر بده نیکی قصبګر بده خانداري قصبګر بده قصبګر بده گاونډیانی وستا په مبارک مړو خبر وره خبر وره مون جولاګانی مون دا دغه سړي دا سادرې مون دا ګاندو مون خپل دا قصب کو نه شرمېګو خاندانی مڈم وہ سڑی جو وسطہ کس کی دیگن والا واچو کس کی دیگن بل شکر آتا ہوگا یار سب سے پکور مڈم بس کندن خلاس کو سڑی جاؤں